په غنم او غنم رنګو باندې مړی وو، په ادا د شوق و شنګو باندې مړی وو، د اظهار ژبه یې ګونګه د خاموشه، مونږ کاڼه په بې آهنګو باندې مړی وو. سلامونه، خوږو ستړي مه شئ، امیر بېقرار یم، خو نن مې یو ډېر بهترین او قیمتي ملغلره په لاس راغلې ده. راغلی یم در ادم خیلو ته د نور افریدي صاحب خواله. یاره ما ته شعرونه وویل، ډېر زیات مې خوښ شولو، او هر یو شعر یې د معیار شعر دی او د اعلی پایې شعر دی. راته وویل چې د 11 اکتوبر دپاره مې هم څه غزل لیکلی دی، مې له هغه هم درنه واورو، او نور ډېر ښه شعرونه دي، را سره تر اخره پورې ملتیا وښیي. ښه ډېر ښه شاعر دی، وویل را سره. او دا هم راته وویل چې زما پروګرام تاسو د کوم کوم ځای نه ګورئ، را سره یې واورئ. ښه چې د خوشحالۍ مې امکان پاتې نه شو، د خوشحالۍ مې امکان پاتې نه شو، ځکه چې لاړو جانان پاتې نه شو. او بېقرار صاحب نن دې رقیب ته چې برند برند وکتل، نن دې رقیب ته چې برند برند وکتل، درنه بیخي مې خفګان پاتې نه شو. ډېر ښه دی. مننه. او دا چې درخیږي په کورونو باندې، دا چې درخیږي په کورونو باندې، تاسو کې یو عجب خان پاتې نه شو. ډېر ښه دی. مننه. او دې رهزنانو په لار ولوټلو، دې رهزنانو په لار ولوټلو، دې رهزنانو په لار ولوټلو، زما د امن کاروان پاتې نه شو. او د پنجابیت بیرغ خپور کړه په ځان، پنجابیت بیرغ خپور کړه په ځان، لاړو پښتون مې افغان پاتې نه شو. مننه. د پنجابیت بیرغ خپور کړه په ځان، لاړو پښتون مې افغان پاتې نه شو. او دا مینتوب نه دی نو څه دې ووایه، دا مینتوب نه دی نو څه دې ووایه، چې مې کمیس کې ګریوان پاتې نه شو. او دا شعر تاسو له ډالۍ خاصه چې زه هم اوس هغه شان مین نه یم، زه هم اوس هغه شان مین نه یم، دا ستا هم هغه دوران پاتې نه شو. مننه. زه هم اوس هغه شان مین نه یم، دا ستا هم هغه دوران پاتې نه شو. آخري شعر ده، مقطع ده چې جوړې د یار در سره مینه ختمه، جوړې د یار در سره مینه ختمه، نوره چې تا ته حیران پاتې نه شو. بېقرار صاحب چې د پښتون د امن خبره وي، د پښتني خاورې د امن خبره وي، نو شاعر خامخا یو خپل رول لوبوي. نو په خیبر په خاوره باندې په 11 اکتوبر باندې د پښتنو عدالت په لګي، جرګه به لګي، هغې دپاره مې یو کلام لیکلی ده. بس دا به ډېر خوند وکړي، ټول ملګري واورئ. ټول پښتون ولس ته دې ډالۍ وي چې تا چې په خیبر جرګه منلې ده، مشر تا چې په خیبر جرګه منلې ده، مونږ د زړه په سر جرګه منلې ده، تا چې په خیبر جرګه منلې ده، مونږ د زړه په سر جرګه منلې ده. او غر د هندوکش پامیر ته دا ووې، غر د هندوکش پامیر ته دا ووې، یې خبر سپین غر جرګه منلې ده. مننه. غر د هندوکش پامیر ته دا ووې، یې خبر سپین غر جرګه منلې ده. او نوي انقلاب ته لاره جوړه ده، نوي انقلاب ته لاره جوړه ده، ټول پښتون ټبر جرګه منلې ده. مننه. نوي انقلاب ته لاره جوړه ده، ټول پښتون ټبر جرګه منلې ده. او تورې خولې مخالفې دي، تورې خولې مخالفې دي، سپینو لکه لمر جرګه منلې ده. مننه. او آخري شعر ده چې اوس یې که سر ځي ترې په شا کېږي نه، اوس یې که سر ځي ترې په شا کېږي نه، نور د اکتوبر جرګه منلې ده. ډېره مننه. چا چې د افغان لاره نیولې ده، چا چې د افغان لاره نیولې ده، هغو د خفګان لاره نیولې ده. او دا د وخت مغول پاتې کېدی نشي، دوی د پیر روښان لاره نیولې ده. او شلېږي به نور شلېږي به کوڅه کې ستا، شلېږي به نور شلېږي به کوڅه کې ستا، چا مې د ګریوان لاره نیولې ده. شلېږي به نور شلېږي به کوڅه کې ستا، چا مې د ګریوان لاره نیولې ده. او دا رهزن په شکل د رهبر چې دی، دا
راهزن په شکل د رهبر چې دی د مې د کاروان لاره نیولې ده ډېر ښه دی یاره چې ځان سره مار ګرځوم ځان سره یار نه ګرځوم ځان سره مار ګرځوم ځان سره یار نه ګرځوم مینه مې پرېښو نور د مینې اوزار نه ګرځوم او د یو غریب سړي بچی رالوی شو دا یې وویل د یو غریب سړي بچی رالوی شو دا یې وویل زوی مې شو لوی نور په اوږو باندې بار نه ګرځوم او په ما فتوا د کفر لګي او کافر به مې کړي په ما فتوا د کفر لګي او کافر به مې کړي یارانو نن نه پس رباب او ستار نه ګرځوم او مور مې غوسې وایي نن دې بیا نشه کړې ده مور مې غوسې وایي نن دې بیا نشه کړې ده له دغې ویرې نه سرې سترګې خمار نه ګرځوم او الله وس راکړلو اوس تنه تار لرمه نوره الله وس راکړلو اوس تنه تار لرمه نوره الله وس راکړو اوس ګریوان مې تار نه ګرځوم ماښامه درنه لاړمه سهره درنه ځم ماښامه درنه لاړمه سهره درنه ځم دې کلي کې نور نه کېږي دلبره درنه ځم او روان یم راوګوره دیدن به بیا نه وي روان یم راوګوره دیدن به بیا نه وي په تلو تلو کې لاس راکړه مروره درنه ځم ډېر ښه دی او یو ستړی د خپل ځان سره لګیا و دا یې ویلو یو ستړی د خپل ځان سره لګیا و دا یې ویلو په تا کې ژوند ګران شوی پېښوره درنه ځم او دا صفدر صاحب صفدر علي صفدر صاحب هغه په هغه مې لیکلی ده هغه له چې کله روانېدم دا مې ورته ویلي و چې ته ونه د لونګ یې که دې ونه د لونګ ده زه دغه غزل وکړه بیا صفدره درنه ځم ډېر ښه